دا بوائے ٹولخا یوز اللہ سروائے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم دا حضور پاک فرمائی وی دو خبری دلیری ندی او پا جمع ثانی دو دی پا جمع ثانی اللہ تخوخی دی او پتہ لکی درنی دی قیامت پر برتا پتہ لکی تلہ پیڑے کی دا خدای پا منصون احساناتی رو دا مونگ لخ وجود چارا کردی وائی لک شوق سر وائی مونگ لیزر چارا کردی بچی چارا کردی مال چارا کردی جون چارا کردی اصلا خدا مدق اللہ پا خوشحالو کبھی خبا کیو نبا دی خوشحالو او تلکی باری مدار کرنے دیر مختصر ہے خبر یوسف علیہ السلام چکل بادشاہ اغلقات راغلی نو غلب خلق لپا کنٹرول ورکونا قاتو خلق نانتا یا ولک راغی غلیو مفتر والی یو سورت بس بیا راغی چیٹیولی کمال غلنا بیا واقعا اغالک یو سورت بس بیا راغی یوسف علیہ السلام متعلق دا سکے دا خرسی دا روزانہ نازی دا خود کنٹرول غلط مونگ لگا ورکو اغالک وتوی ویولی کا ولی ولی کا وی کا تعارف میرا سبب اوزان میرا توفو بیا گول جسونا غوان ورا کیا یوسف علیہ السلام قسم کی قلم کی خواہ وی تسو کی تعارف سو وی گورا مکہ وی نما تجدان دینیخ گولی ندر وی خواہ وی زان رانکی چی پتا زلیخی زامو لگوسا پیدا لما کرے قرآن شریف کی رضی کم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب زلیخی دروازی بند رکھنے او یوسف علیہ السلام نے مطالبہ دا گناہ کرا وقالت هيت لك رضا قال معاذ الله الله إنه ربي أحسن مصوايا إنه لا يفلح الظالمون ويسون كل شيء كذي يوسف دار تيرا بيدا دخله باكتري كمال ٹھکانا کرا کڑے دا دے حسن زواج دا نو دخله دشمنی یہ دروازے کے اندر بس زلیخی یوسف علیہ السلام کوئی شو خدا سو وصف ذلك روان شو خدای وته دروازې بخپل کړه ته ګنا نه کېدل ساتي خدای باندې مدد روان دي خور بصیر دروازونه بار وته عزیز مصر دی دلیخي خاوند او خلق راغلي دي کارونه مارونه جسی لال بستر کولی دل دا سکی یوسف مخی دل دلیخ انشاءاللہ من نہیں والے نفورا یوسف فیہی راودتنی عن نفسی مانے مطالبہ کرے اغوی ما تیلا سرا چولے اللہ سچے خیر نو اختلاف پکشتا خاص وبعض المفسرين لكلمة وشاهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقته من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبته من الصادقين ما شوم دمور سينا خورلا دمور سينا بريخ ودوغوية دا راجي حل ذكر قبل چا دا گروي کړي ولو خلق بخلك والي ما چپ شکل ذری خطیق پاک دا خاون بادشاہ صدر یوسف درجہ اور دا معشوق خبر خلق منی خارق للعادت دا یوسف کمی سر گو رہے کہ مخی نشکی دلی غلطی ردر دی پی ورطاقی تزان بچ گاو او کدا شاہ نشکی دلی نو غلطی ردر خیدا دیتا جان تختاو فلما رآ قمیسو خد من دورین قال انہو من قید کرنا ان قید کرنا عظیم یوسف علیہ هذا واستغفری لجملے کی انکی کنت من الخافئین کہ کمیسو کا شاہ نشکی دلی فتاو لگی کہ غلطی دخل دی نو عزیز مصر خاونو تی یوسف پس پدی خبر کانے کیا او خدی توی پاک غلطی ستادا یوسف علیہ السلام تا غالب کوئی فیضا غالب کی اچھی تعالیٰ میں گوائی کرے ما تا مور میں دی ماشو بس یوسف افسر گنوخ کیوں میں او قلم ورکی بچے سمر غالب جی لکیو لکا ذالی جبریل فورا رہے یوسف دادی سوکر کدا ٹول سٹور دان تسیو لکی خلق بسک یوگی دے اللہ رو لے گئے بھی اللہ توایا زما قدم زکورو لے ورو غرزاو چی زما سپئی کڑے ولے لے کدے زما سپئی نہ وکڑے زما پجامل میں داغ
د پیغمبر په جامه چې دا ولګي خو تبۍ راځي پیغمبر الله د ګناه نه پاک ساتي هم د پیغمبرانو مخکې وروسته محتمل دا د اهل سنت والجماعت متفق خبره زه بعضې خلک پرې ګړبړ دی په غلط دی هم د صغایر او کبایر څه نه راځي نو ایمان صفیه کړی رب العالمین فرمایل دا صفیه کړی قلم دی ورغورځم وی چې کوم بنده زما صفای کوي الله صفای سره دا عقیده بساتي چې خدای پاک د شرک نه مکمل پاک کړي کوم یې صفای د عقیده نه زویش دا نه لور شته نه ښځه شته نه چاته محتاج دی نه مرګ راځي خدای پاک نه بیماری راځي نه ولا شریک شته په ذات صفات افعال ربوبیت ټول بیا په جواب سبحان الله خیر هغه خصوصیت دی نو چې کوم بنده ما صفای کوي سبحان الله سبحان الله وای نو د قیامت پر ورځ به قلم ورونه غورځوم چې کوم جنت ته فاضلات پسې لیکا سبحان الله الله خوشاليږي په خپل دا بټول وایي د بناتو مدرسې جنکو ته مې زنانو ته یو د لوی بیا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم الله پاک دې مدرسې له ترقی ورکړي دا مولانا نور اسلام صاحب د دې څومره ملګری دي الله دې خیر او برکتونه نصیب کړي مدرسه دې الله کامیاب کړي تاسو ټول دې الله په دین او په دنیا په دواړو خوشاله کړي